دا کار جنتا یاره خواسته بس مکمل لیکنه او اوخیا ار سم غوړی ټاټه پاواله کړي پرې روم به باور نیت نو تا خو ماته د عزت کار واره کړي دي خځې درته دا ډوله چوله تارا ته چوله ودا ډنګوا چاچی سلام علیکم او پر علی کدا چن غنی رقم نه نه راغې رائټینګ یې بالکل ٹھیک ما ماته په خیر په خیر دې کنه راغې ګولیا پریدا و زمازی تو گره خپل دې ته گره خایس چیک کوي چې خایس زمای کې خوستر کې د پینډو د روپو دې ته وټا غره هغه ستر کې هغه چې دم دم پیری دي دا تعلیم هم ګرانو کتونکو ستاسو لپاره مې یو نوی اپ راوړل دی چې تاسو په مختلف قسمه گیمونو باندې ډېرې پیسې ګټلې شي دغه اپ نوم دی ون ایکسپرت چې تاسو په هغه باندې انویسټ وکړئ په ډیفرنت گیمونو باندې نن سبا آنلاین هم شروع دي نو تاسو به ډېرې پیسې ګټلې شي د هغې د ویډرا کولو او د ډیپوزټ ډېر اسانه طریقه ده چې په ایزي پیسا جیس کیش یا د بینک په اکاونټ باندې تاسو ویډرا هم اخیستی شي زمنګ د ویډیو پرومو کوډ استعمال کې او پلمبنی ډیپوزټ باندې بونس ترلاسه کې نو به انتظار څه خبرې زمنګ د ویډیو کمنټ سیکشن ته لاړ شي په لینک باندې کلیک کې او ځان په ون ایکس بیت کې ريجستره کې او ډېر پیسې وګټه ¡Gracias!
لا تقارن زمان السنين اللي هو
سره د دې زول قدر خو چې د کوره مې وته ملکه مې غټ قهرو شو ملالا خپتی کمال د کوره دې ډیر غټ بوج کو شو زما په دې ډیر خپېم مخفکیږي هغه هم د دې کو کور دې ولې خپکیږي جلاګان یو پسې مکه ودانې غکنا یا دا چې خپکیږم په وانه نه زما د ټوټه لاړه خدا خپل کور دی نه دی ام دې پلا کور دی کنه چې سو وخت راځي دا غوونه مکوا زبه شو زما کار پیښه ها او دا غاني مکوا یا بیا دا چې ورته دا کور مشر زما ته ډیر خیال پټ ډیر ساتي دا غم مکوا کنه ځان ټایم نه بس سبا کې خیر راځي تا السلام علیکم سارو ان شاء الله تصویرانو باسا
بل غوټي ما پکې راواله اګه پکې راواله زمانه لا څنګه شهزاده ښکاری کار دی شهزاده دا نقاب بوچت کی دلکه نه دا برکه جنې را دغه کوټی ته دنه کې ها دل ته پته راواله ویریږي هاي ته دا نه دا زمانه تک ته به شي ما دا زمانه زمانه کنه اوه دا دې څوک نه وای ته خره غرقا ټول بازار کدی صاحب او ټول کور خدمت به کې سړو کار کې به کار نه ساتي لوري ما کیشته به ام غم ما کا دی خو اخزی ما دی به خیال زه ساتم نمر لور په شانتی دا یو مې وډیر لږ به امر به کړی لا ها چې نه نه از بنا زه نه کنه سی بي لاس په شانتی ساتم په مزور خدمتي دا ها خیال ساتي ټول کور به ساتي دا دی خدمت ما ته پته لګي ام دی ما ماګانو کور جکن ټول خشته کړي او زما کور به ول نه خشته کوي او زما خو د ګل په شانتی زوی دی اله وی کوم زما د زوی کور آباد شو ام دې درمانو دا ګول ته به زما واده کیږي نه بشبن نه لوري حق واده ستا دغه ساده ګول سره وشو خاوم کشته به جنې خو داسې کم نه و دغه ده خو دغه سړی تر آواز کمه ای سړیا تاسو نه ویده په دې کور کې ای دا واده څه کوي شابه یو ځای بار شابه شابه نه دې څنګه شابه بار ته ځي شابه ځي ته ګور دا نه یو څه بیمار ده که څه چلی ورته چلی اړه ما دا او خو خدایم به بنیا ټو باشه ناوی خود دو پوالی را او ناوی پری را تا بلی خدار رنگ هم والی ده گرمی ده کنا خوده دالی می تو وطاو گورا خدار دوب زکا والی را غطا گرمی شورو را دا پیزاکت دا پار کم رو اگدی اگدی پوسته جی دا ما چومان وی هم دا والا با کدام جی دا بین دا سنی پاسی اوزه یو اوزه شابه با کا وی دا پا پروزه وطا نگو وقت آیا واچی یا بیر می لطیم وار کهی دا آبه یا با کلوه دا خون جور لب دا کرده دی میره دا پا دکر خواری دا خوشحاله مقاله چا دا خسن شویده دی تیم کرا والا کارو با چی کنه خیال کوا دا چی سو تکلیپی وای خا ولی برتم گل خان از ویا پره دی سو چپر آنشی دی بس زما د دین وسی ډیر خیر ساتي ها وا وا چي د چي د زال لا پر مې وکړ و نا در با ته و هز بیا تا کر با ته یخه بیا یې دوری څخه لا دوله دا ها څه کر با ته اوه ا دې د پښتو جوړی تا وا چله د سخه بوي شو چې په خول نه نه ما شر خضر ما چومان قوت او قوت تا نه نه ما شر خضر د ورته نه نو دیو چکا دې دوری هو ګډه هو مې ګډه وډه دا او ځان ته مې کمپوز سره ما خبره دې شته دا اے تا تو کاٹ کا وے نا ویرا نے پڈو کو نو وخے ازوی بمی درگیری درگیری مرچی پڑے دا خبر اخو زکو ما ادی تا بار تلار شل گیو بمو بوستا او چے بوستی او پیلای وے نا نی سر زکی نو ما دا کمری کی سم خوب تا کینے وسا دور کینے وسرا وے ویم دو قران جی چے اس کی بار میں پکڑے دا او پ کمری دا بوئی سکے دا جی تا بلا مردا دا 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 چے جوس نہ چا سر کو نو کو اگے خوب کرے نو مزا خا دی لوی کا پانی تے کا
راځي راځو تیرو دې راځي راځي نیا ته تم چې پکړې دراشه شوس کې تو یې شي ډوري ها سات به سات تم چې واړه مزه ډیر خیر ساته زما سره ناشته مزه بار مين مانو سره ملایوي کې ما خو دې راځلی بس کار کنه چې دا بار کې نه و راځه بچي دنه تن تن راځه دنه چې کوم دې خوب ته پتل نه شي دې بلم څه چالو کو کنه مګه مردار شي دې راځه نو دغه تا پکې لا خو ګونم دان له پوره کوي پاتا هه ورځو څه ته وځي پرې دې غار کوټه باکا دنه کو دماړه په خپلې روټو وری چا سو بلې دی وری پټ نه لګی چې څه چل شوی دې دنه کو راغی چې کم دنه کسانې دا وی خو رس پیمو وستمو سره دې او کوټه ورالې نو الله کو بیا بار روم ګرو دې نه خو ما کنه پړه خړه او اغه یو بوډه و سره اغلی نه پټی لاټین سات پسات بلین نو اغه دې بي خو ماشي نه خو کیشته نه په وچه سکه جره ته وي ست دې ځان ته پاتې شي وای کنه دا ډینټو نه کېد څه کوي یار اخو ماشي کې مړ اخو دا دې کارو کا شیری میرے ریلر کبسته ها بډی کارې دا بل ته بار کینه دا نه خوب دی ها ها راځه ته پاسه کنه لګا بار ماخی دا کلو اور دیکھ کو موٹر وے تو سوکھی جی خی جی غم دے نہ اے بس کہ ہم داجی خبر ما کال دی پسر درد دی ہاں ہاں اعلی ابو کی جی گڈی گیا گوڑے والا ورواٹے وے کنا